الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن أختها أسماء رضي الله تعالى عنها دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليها ثياب رقاق فأعرض عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا أسماء إن المرأة إذا بلغت زمن الحيض لم يصلح أن يرى منها إلا هذا وهذا وأشار إلى وجهه وكفيه أخرجه أبو داود رحمه الله في سننه. الله رب العالمين فرمائي يا بني آدم قد انزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. اے آدم علیہ السلام اولادا بے شک پیدا کری من تاسو دو پار جامع او لباس یواری سوآتکم وریشا چی پٹی ستاسو شرمگا او عورت وریشا او دا لباس تاسو دو پار زینت هم دے. دی آیات نا معلوم شوا چی دا لباس دو غٹ مقصد دو ندی. یو مقصد دا چی دا انسان عورت پٹ کی خصوصا شرمگا وغیرہ دا دی ستر راولی او بل خائص او زینت اختیارولو دا پارا دا لباس استعمال کی. نکم لباس کی چی دا انسان عورت پٹی گی دا دا سیوی چی یو دا انسان دا اندامونو ساخت غٹوالے وڑوکوالے دا پکی پٹشی او دویم دا چی وجود او دا جسم دا سرمن پکی نخ کاری دا دوارا خبری دا دوارا چی موجود شی چی دا انسان دا اعضاو اندامونو ساخت قطوالے ورکوالے بکی نخکاری او دا انسان وجود چی کم سرمن دا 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 بکی نخکاری دیتا ویلی شی سطر او کل چی دا سی تنگوی دمرا اندازہ پوری تنگوی چی دا انسان دا اندامونو ساخت پک اخکاری غٹوالے وڑکوالے پک اخکاری نو دا ستر دا عورت پورا و نشو عورت کارا نشو پٹ نشو دا عورت ستر رانگی زکر ستر دا دیں چی دا دی رنگ پٹ شو لیکن اندام خو پا پردہ کی اون گرزی دو پردہ کی با علوی چی دا دی زخامت غٹوالے او وڑکوالے دا ہم پٹ شی
دیو جن فقہا وی کمی جامی چی تنگی وی آو د سړیا د خصوصا زنانو د اندامونو پرده نراولی نو بدی جامو کی منز هم مکرو تحریمی دے لکا پتلون. مفتی رشید احمد لدیانوی رحمت اللہ علیہ احسن الفتاوہ کی نکلی دی جدا سے تنگ پتلون خوادہ سڑی استعمال کری وی او کا زنانہ استعمال کری وی چپاغی کی دا انسان وجود خکاری یعنی دا غی غٹوالے یا ورکوالے دا اندامون خکاری پدے کی منظر مکرو تحریمی دے او کلا چی کلاو پتلونو کلاو بیا بکی کی منز زمون خبرنن پدی احادیثو کی دے بارکی دا چی یو مسلمان زنانا نرائی جامی اچائی دا سی اندازہ باندے نرائی چی دا آغی سرمن پکی خکاری یا تنگی جامعہ چاہی چی دا غید اعزاو ترجمانی کئی دا یو ناروا عمل دے گناہ کبیرہ دا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سنفان من اہل النار لم ارہما قوم معہم سیات کا اذناب البقر یدربون بہ الناس ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه روايته رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي زما په امت کې دوه ډلې دي د جهنميانو. ما نه دي لیدلی نبی علیہ السلام فرمایي یعنی زما په زمانه کې لانیشته رستو به پیدا کیږي. زما په دې امت کې دوه ډلې دي د جهنميانو ما لا نه دي لیدلی. یو ظالمان خلق سو خلق بای چی اغی سر با لرگی لاس کی دا غویانو دا لکی عمرہ او غریبانان او کمزوری خلق با پی وحی ظلمن. محدثین لکی مراد دا دین ظالم دے ہر ظالم. دا جہنمی وی ولیازو باللہ کم سڑے چی پخپل زور باندی پخپل دنیاوی اثر رسوخ باندے پہ یو کمزوری مسلمان ظلم کئی نو دا جہنمی دے. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دا مطلب لری خواہ کپ لرگی ظلم کئی یا پہ بلا آلہ باندے ظلم کئی آر سوک چیوی پارا جامع کی چیوی. چونکہ اغا زمانہ کی غٹ شے غٹا وصلہ داوا کلاشن کوپ ٹوپک تماچا نو ہوئی جات یا پا اغدار کی دا ظالمانو شیوہ داوا طریقہ داوا چھے لرگے وہ سر لاس کیو. دویم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا بربند زنانہ دی لغڑ زنانہ دی والا یعظو باللہ دا پیرنگی و دا انگریز تہذیب دارے چھے مسلمانانو خزی بے پردہ کی او دا بخا مخا کی گی نور بم زیادی گی دا دی روک تام نکی گی. مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ یوزل پخپل جماعت لاہور شیرانوالا گیٹ کی دا جمعی وعظ کو او بائی کی دا زنانو دا پردی احکام بیانول او دا جامو دا تفصیلات چکم دین کی راغلی نو بید اللہ سندی دا جماعت نبار ناسو اوی مولانا لاہوری سے مزغو کے فرق دے جو شاگرد دو لاہوری سے بھی شاگرد دو اور سندھی سے اب استاد ہو ادھا سندھا دا پا دی تقریر نکار ٹول کی گی
اس غڑی را گزارا ان قریب یو لشل کال بعد بد اخری وی نو امرا غرجی گی پر یہ بازارونو باندے او پا ہر زیا کی پارا محکامہ کی بد خزو بہتات وی کسرت بی نچا سندی سی ابتای دا تسن بی وی کم قانون چی دے دا انگریز او دا دے چی کم سیلاب را روان دے نائی دا امت نشی ٹنگی دے لاوری سے بزرگ سڑے جماعت کے ناستے دے تہذیب ننو نو یہ خبر ہوئی یقیناً دا انگریز نظام دا انگریز منشور دا انگریز کلچر و تہذیب چپ امت مسلمہ باندھے راگے نسودم پکرا گئے زنام پکرا لا بے پردگیم پکرا لا سنمام پکرا لا جواریم پکرا لا ناحق قتل امرا گئے چھے نظام نئی دا خلافت اسلامی دا قرآن و دا حدیث نظام نئی نو دا جرائم و مخنیمے ہونے کی پدی نظام کی خود مجرم اصلاح نشتا پدی نظام کی خود جرائم و انسداد نشتا دے اللہ چی کم قانون را لے گلے پا آغی کی دے انسداد دے واغا نشتا پا دنیا کی اللہ ماشاء اللہ ذکر شریعت وئی چی خزی دے کور نبار نوزی ذکر چی سڑو کم شہوت تے پا زنانو کم شہوت تے دا فطرت تے دے او چکلا کور نبار اوہ تلا نو بیا بدینا فتنی جوڑی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بلا جہنمی طبقہ زما دا امت دا اغا خزی دی کاسیاتن چی بظاہر بے جامی اچولی وی عاریاتن پا حقیقت کی ببربندی وی دلی جملی دو مطلب دی یو مطلب دا چی خزر او صرف جامو تیکار ویلے نو موز کئی نو قرآن وی نو دا بچو تربیت کی نو دا خاون حق پی جنی بس نوے پیشن چراغلے دی دل پیدا کرے یو مطلب دا ازان تلم تلبس سیابا من التقا عاریت و انوار القمیس قمیسہو کل چی تا دا تقوی جامی پا غارکڑی نہیں نو بربنڈے بربنڈے اگر کد کمیس دا پاس کمیس واچے او دوے مطلب دا چی دا جامی با پنم جامی وی نرائی تنگی جامی بای نم بے دا جامو وی او پردہ بے نی راوستی والا نزک نبی کریم فرمائی دا با بربنڈی وی مائلاتن دا دی میلان با سڑو تاوی ممیلاتن دا سڑو میلان با دی تاوی او میلان دا دے کنے چی پکور کی زان نا پاکی او باہر تا چیوزی سرکی پوڑر لگئی نو دا پردو سڑو تا لگئی شرعن دا اللہ و دا رسول قانون دارے چی دا دی دا خپل خاوننا علاو نور سڑو تاو لگو اگر چی دی نیت دان ندے دی وجن مسئلہ دا دا پزنانو فرض دی دا چی دا کور نکل بار اوزی نو زڑو جامو کی بوزی دا فرض دی لکا مون چی فرض دے زنانا ما پردو ودونو تا نزی زنانا ما پردو مڑو تا نزی مسئلہ دا دا فقہ کی دین کی شریعت کی او زمان مڑی جوندی خزی کئی بلکہ که زمان پا معاشرہ کی سوک پا شریعت عمل کئی وی دا چا سر مڑی جوندی نکئی تو لانت پا دی مڑی جوندی زنانا پا جنجنو زی سیب زنانا پا نخو کی زی دا ٹولی فتنی دی دا جرائم دی دا گناہون دی کبیرہ لوی بلکہ امام ابو حنیفہ سے خوڑے رجیب اصول لری اگا وئی دا دی خلقو دا چا خزی جدا سی وی دا سڑی دا اوسان دی فتح اسی رجیہ ہو گوا تا دا امام سے پا مذہبی خوڑے دا امام سے پا مذہب نا خبرہ ہو ما اگر جب یاگو بس طول امام سے ابو اخپلہ تنخواب خزی دا نخ کارا کی وزار دا امام سے پا فقی نا خزی تا خجنی پیسے کارا کی نو کزر روپے وی زر سوڑی والا گوری یو شیبم دا ضرورت نہیں او ٹولی لگا لگئی زمین دین کی خود دارے مسئلے حل ستا گنیش دا و سن افسوس چی من دین ترازینا تا سو اے استغفر اللہ واتو بیلے رواجونا رسومات فتنی او دا غید اللہ سے زمین دینم خراب شو دنیام خراب شو خیرات صدقات
او د دین په لار کې مال لګول مونږ ته څومره ګران شو د دې ریواجونو د لاسه رسوماتو د لاسه. یو سړی حضرت عثمان رضی الله عنه پسې راغلی، رسول الله صلی الله علیه وسلم را لېږلی. ا سړی ډېر غریب وو، وادي کولو او هغه سره د مهر سنو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې لاړ شه حضرت عثمان رضی الله عنه ته وایه چې مال پیسې راکړه. نبی السلام را لېږلیم. هغه کس صحابي مبارک چې راغی او د حضرت عثمان صاحب دروازه والا، حضرت عثمان صاحب خپل کور کې غوسه و، خپل کور والا ده چې تاسو دا شمع دونه ولې لګوئ، دا ډیوه دونه شپه ولې لګېدلې وه بې ځایه. دوی دا خبره واورېده، هغه داسې سړي له راغلی چې هغه خپلو بچو سره په ډیوه باندې بحث کوي، نو ماله به سره کي چې تاسو بې ځایه دومره ډیوه لګولې وه، دا تیل خرچ شو. هغه ځان سره کریدي بي چې یاره دنه وغواړم کو نه غواړم، خو نبی علیه السلام حکم کړی هغه را لېږلی ما. دروازه چې ووهلی شو حضرت عثمان صاحب کور نه بار شو، وایي خیر شه. وایي رسول پاک صلی الله علیه وسلم را لېږلی چې دونه دونه پیسې پکار وي. ښه صبر وکړه، ودرېږه، دا تپوس یې مونږ نوم چې څومره پیسې غوښتې وه پیسې والا ورکي دا والا. اسره اوس خبر نشي کابو کوله، ویسه به تپوس کوم یو کا وایستا سو دا خبره ما اورې کور والا سره چوي. دوی ما اړه دیلې لیو شهر دنه نه غواړم، دغه چې د خپل بچو سره خپل اهل سره په ډیوه باندې نونه باس کین مال بس راکی. خو نبی رسول الله سلام را لګلې نو دا حکم مم نشو ماتولې، نو تاسو دا ولې په ډیوه باندې دونه باس کو؟ وی ګوره د خدای بندا، کمون په دې دنیوي اخراجاتو کې کمې رانه ولو نو اخرت د پاره بس لګو، د الله په نوم بس خیرات کو. دا خو مونږ په ځان لګه سخت وګونو د الله په نامه ورکو، دا اسراف نه دی ولی سه. ما خو په دې وجه دی معنی هغې ته خبرې وکړې او دا تاله مې چې کومې لار کې د الله سره جمع شوې او دې د پاره مال الله را کړې وي چې زه د اخرت په لار کې ولګم، د الله او د رسول په رضا کې ولګم. سبحان اللہ، زمون مالونه په انتہائی مشقت باندې ګټلې کی، مال ګټل ډیر ګران کار دی، خو لیکن دا اختیار بیا د کمزور او د کمقلو خلکو وي، نو لہذا دا سیز کې استعمال شي چې د بچو په ضرورت کې مرانه شي او د الله او د رسول په لار کې استعمال نشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا سی خجی بوي چې تنګي نری جامې به چولې وي، دا به سړو ته مایل وي، پردي سړي به دې ته مایل وي، او نشانی دادا رؤوسهن کاسنمت البخت المائله، دا غي سرونه به د اوخانو د قبونو په شانتي وي، یعنی دا ویخته به هغې کمسی کوي نه. سنت طریقه د زنانو د پاره دا ده چې هغه به خپل ویخته تړي او بیا و په سر باندې درانه لوپټا په سر ای او ویخته ببر پرې خودل ناجایز دي د زنانو د پاره. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د هغه زنانو نشانی بداوی چې هغه بخپل ویخته کولو پری دي او په سر باندې به را جمع کوي را غونډي به لکه د اوخانو د قبونو په شانتي. دا قسم زنانا او دا ظالمان سړی لا يدخلن الجنه، جنت ته به داخل نشي، ولا يجدن ريحها، او نه به د جنت بوی محسوس کی. جنت ته تک سکے چې د جنت بوی په دې باندې حرام دی، په دې بے پرداو باندې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي جنت ته بلا 1500 کال مزل پاتې وي چې د جنت بوی به خور وي، خوشبو به خوره وي، خو لیکن بے پرده خلک او فحاشی عریانی والا خلق د کور نه بی ضرورت را وتون کی زنانا او ظالمان سړی او دارنګ لندو تنگو جامو والا زنانا اغی بد دین محروم وی ولا یعوذ بالله. په دی وجہ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای زما په دې امت کې برستو سړی پیدا کیږي، یکونو فی آخر امتی رجال
زما په دې امت کې به په اخر کې سړی پیدا کیږي چې د هغه زنانه به په سورلو باندې په شانت د سړو ګرځي، د هغه ښځې به په ګاډو کې په موټرسایکلو باندې په شانت د سړو ګرځي. او دا سړی به جمعتونو ته راځي، لیکن د دې دا زنانه با په حقیقت کې بربند وي، په ظاهر به جامع جول وي، او وخته به داسې راغونډي په شانت د اوخانو د قبونو. لعنت وایه په دې ښځو باندې او په دې سړو باندې، فانهن ملعونات، دا ښځې د خدای په لعنت کې مبتلا دي والعیاذ بالله. تاسو وګورئ په دې زمانه کې سورۃ مکی یو پروګرام شروع، په هغه پروګرام کې یو جینات موټر سایکل په انعام ملاو شو، په انعام، او هغه موټر سایکل په هغه میدان کې د ډیرو سړو مخ کې اکم پروګرام والا چې دا موټر سایکل ورکولو، هغه دا موټر سایکل سٹارټ کو، او هغه پرنی ښځه ورپسې کېناسته او د دې ټول میدان مخکې وګرځوله، او هغه ښځې داسې داسې کول، او هغه سړی وته هلته کې ناست و په هغه ځای کې خندلې او خوشحاله چې زما ښځې وګټله. استغفر الله واتوب الیه. غم د دې تماشبینو دی چې دې سره زموږ نه حیا لاړه، چې کوم ترهه وه، کرکه وه، نفرت و غلط کار نه، داسې یو ټریننګ زموږ بچو ته ورکولی شي، زمون زامن ہوتا، زمون لوریان ہوتا، زمون را روان کھلتا، چه دا خبر دا دا عزت شیر دا او را کامیاب دا ولی عزو بیر. اللہ پاک دی زمون استاسو پا حال باندے رحم کی. دا نبی علیہ السلام خیلی وان دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ خور اسما بی بی دی ربی و بزرگ زنانا دا رجال الحدیث پا کتابونو کرا غلی دی چې وی بی بی او خصوصیت دا چې د سلو کالو شو غاپونه نو پری ودی. اسماء بی بی د رسول الله صلی الله علیه وسلم خینی د عائشه رضی الله تعالی عنها خور ده، کشر جنوا. نو دا یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم کر راغلی و او دا غی لپټه نارای و. څه شي لپټه نارای و؟ نبی علیہ السلام ته مخ واړو او ته فرمایل چې کله زنانه لوی شي او بالغ شي، دا به ټول وجود په خپل کور کې پټ ساتي، سیوا د مخ او لاسونو تلول، نور ځان به پټ ساتي، سیوا د مخ نه چې ضرورت ته او لاسونه چې کار مار کوي او دې ته ضرورت راځي. بعض خلک وی پرده خود زړه ده، پیغمبر پاک معصوم دی او په حکم د پلار کې دی د امت د پاره، او هغه خپلی روحانی لور ته پرده خی، ذات نعوذ بالله جوړي، ډیر تقوا دار. یو لوی بزرگ وی که حسن بصری رحمت الله علیه استاد شي، او رابعه بصریه بزرگ ده لیا هغه شاګرد شي، او په خانه کعبه کې دواړه یو ځای شي، سونو چت زیر او سمر لوی خلق دی. او دا حسن بصیر رحمت الله علیه تی رابعه بصریه بزرگی تا قرآن حکیم خی، بیا بم درم دی سر شیطان. ذکر دما استاد پیغمبر پاک خبره ده چې دا چې یو سره نشته چې یو بالغ خزی سره ځان نشي مگر درم دی سر شیطان دی. لیکن زمون استاسو دی طرف ته خیال نشته، د شریعت حدود، د شریعت احکام، د قران او سنت مسائل هغه چونکی زمون علم کې نشته، نو بیا عقل کې بس انګراشي، سمجھ کې بس انګراشي، عمل کې بس انګراشي. یو لوی بزرگ صحابی دی ابو الدرداء رضی الله تعالی عنه، هغه یو
ولسکم سل کالا یا اتیا کالا زما عمر دی غاخون می پریوتی دی روٹائی چی پا خوروا کی خو خوشت شوی نی نیشم خوڑلے او چی شا مال اللہ ستیرا کڑے نو در یدے نشم ازا ستر کی ممڈن دی دی اڈو کی مم ختم دی وجود مم ختم دی و صاحبی اعما و اصم او دا خاص اندام می مڈن کرن دی ما هذا اخاف من فتنه النساء سرد دین زد زنانو د فتنو نه یری زنانو پردا گئی ننور مونږ ډېر طبیعت کی چر مونږ ډېر تقوا کی ډېر بزرگان یو سرد دین چې ډېر فرایز د معاشرت احکام او ډېر لوی تفصیلی دین مونږ نه پاتې دي الله دې زموږ علم او عمل کرا وې امين رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل یو زنانا لویشی ننی جائز دینا چی سیوا دا مخنو دا تلو دا لاسونونا دا دی بل جیخ کارشی دا سخت کبیر گناہ دا دی وجنا کم زنانا چی دا آغی پاردن نبی نو امام زہبی رحمت اللہ علیہ لکلی دی پا دا غخد با دلانت وری د کمی زنانه کالی چې ښکاری پردو سړو ته پانځه بهښکاری عطر پردو سړو ته محسوسیږي په لاره تیریږي او عطر دی لګولی دي په دې د خدای لعنت وري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کومه ښځه چې ځان جوړ کی او عطر لګی او دا د کور نه بهر لاړه او د دې دا خوشبوی د عطر پردو سړو باندې ولګېدله دا داسې دا لکه دې پردو سړو چې دې سره زنا کړی او د دې مونږ ترغه پورې نه کیږي تر څو چې دې لامبې نه. سیدنا ابو هرره صاحب به فرمایل زما فتوا هم دادا مونږ د دې ښځې ترغه پورې نه کیږي تر څو چې دې غسل نه شي. حالانکه د حدیث مطلب زور نه ده او زجر. الله رب العالمین دې زموږ او ستاسو په دې باندې عمل نصیب کړي. ځکه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما جهنم ولیدو نو می کته چې اکثر جهنميان هغه زنانه وي. زنانه ډیر کمزور مخلوق دي ډیر عاجز مخلوق دي په وړه خبر الله دی بخي هم ولیکن په دې کې فتنه هم ډیره راځي. دغه فتنو سبب هم دي ته ملاويږي. الله رب العالمین دې زموږ خویان دي میان دي د ټولو مسلمانانو عزتونه محفوظ وساتي. الله کریم دې زموږ استادو بچو کې کشرانو کی او فیان دو میان دو کی د دې مسائل رعایت پیدا کی. حدیث کی راغلی دی ان المرأه عورت مستوره اذا خرجت من بيتها استشرفها الشيطان. خزا زنانا عورت ته پټ ساتلې شوی کله چې دا د کور نه بار وزي نو په زور شیطان خلکو تخکاره کوي دار چا توجه دی تر وباسي. شیخ ابن جوزی زم الحوا کی لکھ لی چې د خپل نظر حفاظت کوا. بزرگان دین فرمائی د هر انسان پستر کو باندې شیطان ناستی پزړه باندې شیطان ناستی او په شرمگاه باندې شیطان ناستی او د زنانا په سلور ځای شیطان ناستی پستر کو باندې پزړه باندې په مخ کې شرم گا باندې او شاتان دم باندې شیطان نستی. دیو جن بزرگان دین فرمای چیلے تبم نگوری. او لقمان حکیم رحمت اللہ علیہ خپل دوی ته نصیحت کو چې بچیا د مار اجدها زمری پسې شاته لاړ شا خو یو زنانه پسې شاته مزا ځکه چې ته په نظر حفاظت کې او چې مخ کې تا نروانی خامخاره په نظر ورځي. د نظر حفاظت ډیر ضروری دی. کم خلک چې د نظر حفاظت نه کوي نو اغي ذکر نشي کولای تلاوت نشي کولای نفل نشي کولای او کو کوي مزه نه ورکي. احادیثو کې راغلي دي چې دا نظر یو زهریله غشې دی د شیطان د غشونه. چا چې د نظر حفاظت وکړ الله رب العالمین به دې انسان ته داسې ایمان ور نصیب کی چې دا غي خوګواله به دې په خپل زړه کې محسوسوي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.